السلام علیکم. سی وی به څنګه جوړو؟ سی وی څه ته وایي چې کله سړی جاب ته اپلای کوي یا د هغې نه مخکې یا وروسته څوک دې وغواړي چې یاره تا څه کړي د هغې دپاره سی وي دا موږ به میثود کې ډېر په اسانۍ سره جوړو او د اے آی په مدد سره. نو ټول ناول به راشو موږ به یو اے آی ټول کولاو کړو. فرض کړه دا ټول ما کولاو کړو. اوس د سی وي جوړوم د هغې دپاره به زه ولیکم اے ټي ایس سی وي هغه که نه اپلیکیشن ټریکینګ سیسټم والا چې دا ډېره زیاته مطلب ایزي او دنیا کې دا ډېره زیاته چلیږي. صحیح ده. نو زه به ولیکم فرض کړه یو کس دی د هغه نوم فار اگزامپل د هغه نوم دی علي سید. هغه له موږ سی وي جوړوو دا سافټویر انجینیر دی. نو زه ورته وایم چې رایټ ا فول CV ATS style for me. My name is Ali Said. Contact example contact number چې دی something like that. Our email ali@gmail.com. Please add all real things that matter for hiring. Okay. Job اور د دې سره موږ وایو چې دلته کې بس موږ هغه ایډ کو summary for example او I am a software engineer. I have used different tech like python, C++, website, Go and more. Please make this real and good. دلته موږ انټر کو. اوس په دې ته ګورئ دا به موږ سی راغلي چې پروفیشنل ATS example نوم یې بله پاسه لیکو پاکستاني به ولیکو ټول سی وي راواخیسته ټول خبرې پکې کوم چې پروفیشنل وي هغه پکې ایډ کړي چې دا د خبرې مې دا مې تعلیم دی او ایجوکیشن چې دی هغه پکې بیچلر لیول اینډ ډګري دا وغیره وغیره پکې ایډ کړي کی پوینټ ټولې خبرې راوست. موږ سمبل دا شو دا به کاپي کړو او را به شو دلته کې ورډ میثود به څه کړو هغه کولاو کړو چې دا ما څنګه کولاو کړو اوپن دلته به پیسټ کړو څه چې موږ راوړي دي به ډایرکټ دلته کنټرول وي کړو به دلته راشي اوس به دا ځای ته لر کړو سمبل د ځای نه والا د ځای پر به دا کټ کړو او دا اډیشنل فیچر دا پاتې شي او ټاپ ته به لاړ شو دا به دې لر کړو دا ځای به دې لر کړو. اوس به لږ سټایل ورکړو دا به کلیک کوم او راځم دا به کلیک کوم بیا به دا 2 بیا به راشم دې باندې به هم دا اپلای کوم بیا به راشم دلته به هم دا اپلای کوم او دلته به راشم ایجوکیشن به هم دا اپلای کوم په سکلز باندې به هم کوم چې راغلی راټي په دې باندې مې هیډینګ 2 څه کوم هغه اپلای کوم هیډینګ 2 چې ما اپلای کړ دلته په ټولو باندې بیا به راشم دې نه بعد به دې ته څه دې ځای کې یو تصویر ولګوم نو تصویر اول به لاړ شم تصویر به فرض کړه دلته کې زه راشم د میل کوم نه د فیمیل چې دا میل تصویر شي میل دا فار ایگزامپل دا کس دی دا یو کس دی فرض کړه دا کس دی تصویر به راوړم دا به څنګه کچوم لاړ به شم دې ټول ته سنیپینګ ټول ته به لاړ شم دا به کچ کړم دا تصویر به راوالم دې ځای کې نه به یا دا تصویر به راوالم دا هم ټیک دی صحیح دا به راوالم دا به کچ شي او دا به کاپي کړم یا به یې سیو کړم سیو زه به یې سیو کړم ډیسکټاپ باندې به یې سیو کړم چې فار ایگزامپل علي سید صحیح دغه سیو شو په ډیسکټاپ باندې اوس په لاړ شم دې دلته بس دا یو سرکل راوالم داسې به لاړ شم دې انسرټ ته دلته به راشم دلته به دا سرکل راوالم دې سره به شفټ ونیسم نو دی به کچ شي زه به راشم بالکل به برابر کړم صحیح دې ته به دننه تصویر څنګه اچوم لاړ به شم دلې فیل او بیا به راشم پکچر فیل اوس تصویر کوم ځای ورک اپلاین ته به لاړ شم یا په دې باندې کلیک کړم تصویر خو موږ راغستی په ډیسکټاپ باندې او موږ له نوم ورکړی علي سیب دا به دلته راشي دې نه بعد به راشم دلته دا به راشي نو آوټلاین به کړم او دا تصویر به په دې باندې څه شي هغه به ولګي دې نه بعد به راشم او دې تصویر ته به ډیزاین ورکړم ډیزاین به کلیک کړم بیا به لاړ شم دلته بارډر ته بارډر نه بعد به راشم باکس بارډر او دلته به راشم کلیک به کړم
دا به زما سره سی وي څه شی جوړه شي. اوس دا سی وي چې دا سیو کوم نو لاړ به شم کنټرول سیو به کوم بالکل سیو کوم ځای کې سیو کوم په ډیسکټاپ باندې سیو کوم دا به کلیک کوم براوز او په براوز کې به د دې نوم باندې سیو شي دې به سره کوم سی وي او دا به څه شي سیو شي. دا سی وي سیو شو زه اوس پی ډی اف جوړوم لاړ به شم دا ایکسپورټ په کلیک کوم بیا به راشم کریټ او دې نه بعد به راشم بیا دغه ډیسکټاپ ته به لاړ شم دا به زما سره شي ډیسکټاپ او دا به سی وي بس څه شي ډیسکټاپ باندې به سیو شي مطلب پی ډی اف باندې به څه شي دا واوړي دا بیا موږ خپل یوزرانو ته څه کولی شو هغه سبمیټ کولی شو دا ټول پروسس دا د سی وي جوړولو پروسس دا باندې کټ کړم دغه دواړه سی وي دي دا سی وي دي اوس چې موږ کله یوزر ته ورکوو نو دا هم ورکولی شو دا هم ورکولی شو او داسې په ډبل کلیک وکړم دا سی وي به څه شي هغه به اوپن شي نو په دې طریقه باندې به دا زموږ سره څه شي یو پروفیشنل ای ټي اس لیول سی وي به څه شي هغه به جوړه شي او بیا تاسو دې ته هم ویلی شئ چې دا د څه شي دپاره ده دا خو یو سافټویر انجینیر دپاره ده چې تاسو د مختلفو څیزونو دپاره سی وي ګانې جوړولی شئ دا ویډیو وګورئ او ټرای وکړئ داسې